إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. تیرہ جمعہ کی دا منافقانو یو څو علامې موږ ذکر کړې وې او موږ هغه بنیادي علامې ترالو چې هغه عام طور باندې په دې معاشره کې په دې خلکو کې او په من کې موجود دي او تفصیلی علامات کوم بیانونو پای باندې ډېر ټیم ولګي ځکه صرف سورۃ التوبه کې تقریبا شپږ صفات او شپږ علامات دا د منافقانو ذکر کړي شوی دي. دا شان په سورۃ البقره کې په ابتدا کې هم ذکر شوی دي، په سورۃ الاحزاب کې هم ذکر شوی دي او دا رہی په نورو سورتونو کې هم ذکر شوی دي. تقریبا څلور علامې تیرہ جمعه کې موږ ذکر کړې وي. پنځم علامه نن موږ ذکر کوو هغه دا دی الموالات مع اليهود والنصارى. د منافقانو علامه دا چې هغه به د یهود او د نصاراو سره دوستانه کوي، دای سره تعلقات ډېر ساتي. مدینه کې چې نبی صلی الله علیه وسلم اوسېده داغي سره په مدینه کې درې ډلې د يهودو اوسېدلې، بنو نذیر، بنو قینقاع، بنو قریظه او دا د مسلمانانو کلک دشمنان دي. لتجدن اشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين اشركوا. پټول خلقو کې با شدید ترین دشمنی والا د مؤمنانو سره ته يهود بیامونی او دا ری مشرکان دی ورای سره تعلقات ډیر ساتل د پیغمبر په مخالفت کې او دارنګ د صحابه کرام په مخالفت کې. قران کریم کې دای د پاره وعی ذکر کړی، بشر المنافقین بان لهم عذابا الیما الذين يتخذون الكافرين اولیاء. منافقانو ته خبر ورکا په عذاب علیم سره بدرناک عذاب سره دا خلق دي چې دیو کافرانو سره دوستانه کوي او دا غي سره خپل عزت طلب کوي چې دا موږ له عزت راکې، موږ له احترام زمونږ وکي او عزت د دې اختیار خود الله سره دی. ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين. الله لپاره عزت دی، د رسول لپاره دی، د مؤمنانو لپاره دی. د منافق به یو علامه دی چې هغه به د یهود او د نصاراو سره تعلقات ساتي، بل به داینه متاثر کیږي ډېر، داغي تهذیب ته، داغي ناستپاس ته، داغي کارونه ته دی بخوي، دی به صفاتونه هم ډېر زموږ مسلمانان په دې دور کې وګوري. تاسو د مسلمانانو په چرته د صفات بیان نه کی او همیشه د پاره به د انګريزانو صفاتونه کوي او داینه متاثر یاري په انګريزانو په ملک د سیامن دی، غلا نشتال ته دوکه پکې نشته او ډاکې پکې نشته فلان او فلان. وی ټیک دا ته خو دغه بعضی صفات بیانې چې غلا پکې نشته او دوکه پکې نشته او نور نقصانات پکې نشته، امن امان دی پکې. دغه ټول نقصانات یو طرف تکا، دا ټول خدای یو طرف تکا او دا یو نقصان بل طرف تکا چې زمونږ د الله بیزتی کوي. دا پورا نه ده، خود سره د خپل الله قدر نشته او نه د الله عظمت د پزړه کې شته، نو په الله باندې غیرت نه کوي، نو دا غدا ظاهري صفات را لید خو پار شاکي کېدلی شي. دا په مخکرو مشرکانو کې هم داسیو چې ښه کارونه به کول او د خلکو سره به احسانات هم کول، په حاجانو باندې به وبس کلی د غیمل مستیا به کول مشرکین مکو. او مشهور واقعا تاسو ته معلومه ده، عبد الله ابن جدعان د ډېر غریب سړی او بیا د مالدار شو، د واقعا ده نو دغه غریبانو سره ډیر مرسته کوله، ځکه خپل به غربت تیر شي او نو چرته به چې غریب به منتدب وسره تعاون کاوه
ډېرې ښېګړې د خلکو سره کړې وي. یو پیرې عائشہ رضی الله عنها هغې تپوس وکړه د نبي صلی الله علیه وسلم نه، دا مشرک و، دا مخکې تېر شوی و. عبدالله بن جدعان د ډېر زیات احسانات د خلکو سره کړي، ښېګړې د خلکو سره کړي دي. نو دله به هغې څه فایده ورکړي که نه؟ نبی صلی الله علیه وسلم تو فرمایل چې دله هغې ځکه څه فایده نه ده ورکړې چې ده په ټول عمر کې چېرته دا نه ویلي چې رب اغفر لي ذنبي یوم الدین، ای الله زما ګناهونه معاف کا چې په کوم ورځ باندې ته خلکو له بدلې ورکړې، یا الله زما ګناه معاف کا. چېرته په عمر کې هم دا نه ویلي، څنګه ورته فایده ورکړي؟ او مشرک و. نو دا اصل کې د منافقت اثر دی چې یو سړی د یهود او د نصاراو د هغې صفتونه کوي او دې ته فکر نشته دی چې یهود وایي عزیر علیه السلام د الله زوی دی، دې ته فکر نشته چې نصارا وایي چې عیسی علیه السلام د الله زوی دی. دې غټ جرم ته فکر نشته دی. دا د منافقت اثر دی چې په دې زړه باندې شوی دی. او تا ته چا ویلي چې یهود او نصارا رسي پوره من خلک دی، دا قتلونه من کوو. د جره دنیا خلک مړه کړه، په افغانستان کې مړه کړه، په نور ملکونو کې، په شام کې، په مصر کې، په نور علاقو کې مړه کړه. دا موږ وژني دی که دا د انګریزان وژني او که دا د یهود وژني؟ خو دغه ته فکر نشي یاره یې هلته امن دی، پلانې دی، هېڅ امن نشته دی. خو زموږ ذهن خراب دی او بل میډیا د هغې په لاس کې ده. میډیا خو صرف پاکستان ته او دې علاقو ته متوجه شوې ده. چېرته یو ټس کېږي او پټاس خلاصېږي هم دیو در را رسیدلی، خرچه پې کوي، بجټونه باقي د وباسي. نو چې ته کله په ټي وي باندې بار دنیا کې پاکستان ګورې، خلک وایي پاکستان، افغانستان او هندوستان نه دړې وړې دي، دې کې خو دا ټول ځناور اوسېږي. ولې میډیا د هغې په لاس کې ده که نه؟ ورنه ته په امریکې پسې میډیا ورپسې که چې د هغې د ګوټ ګوټ خبر راوالي، ته بیا چې دلته را ژوند خلک څنګه تېروي؟ نو دا د یهودو او د نصاراو سره دوستانه کول، د هغې نه متاثره کېدل، د هغې صفتونه کول، دا د منافقت کلکه علامه ده. شپږمه علامه د منافقانو هغه دا التحاکم الی الطاغوت، فیصلې به غیر الله ته وړي، په الله او په رسول باندې به فیصلې نه کوي. قرآن کریم کې الله رب العالمین د منافقانو د هغې حال په دې الفاظو ذکر کړی دی: الم تر الی الذین یزعمون انهم، آیتا کسانو ته نه ګورئ چې هغې وایي انهم آمنوا بما انزل الیک وما انزل من قبلک، دا دعوې کوي چې موږ په تا باندې کوم کتاب نازل شوی یا نبي چې قرآن دی په دې هم زموږ ایمان دی، او کوم کتاب چې ستا نه مخکې نازل شوی په هغې هم زموږ ایمان دی. خو څه کوي؟ یریدون ان یتحاکموا الی الطاغوت، خو دوی غواړي چې فیصلې طاغوت ته ورسي. طاغوت څوک دی؟ هر قانون، هر مشر، هر قاضي، هر جج چې د الله او د رسول د فیصلې نه خلاف کې فیصله کوي، بس دغه طاغوت دی. وقد امروا ان يكفروا به، او دې ته خدا حکم شوی چې تاسو کفر په طاغوت باندې وکئ. خدا شیطان اصل کې غواړي ويريد الشیطان یضلهم ضلالا بعیدا، شیطان غواړي چې دوی گمراه کړي. نو د منافق به کار دی چې هغه فیصله چاته وړي؟ طاغوت ته. الله او رسول ته فیصله نه وړي. دا نور دغه پرېږدئ، حکومتونه پرېږدئ، موږ د خپل معاشره تاسو ګورئ. یو عالم له به یو سړی هله فیصله راوړي چې کله پکې د هغه خپله خیر وي، چې خیر یې پکې نه وي نو دی به پټ ځي، مولي صاحب نه په تپوس کوي، مولي صاحب په دې دغه کې زما څه خیر شته که نشته دی، او زه به ملامته خو نه یم. ګوره دا د چالاکي دی. دا مولیان دې خلکو ته داسې ښکاره کېږي چې دا سوچه چېرته د غرونو سرونه راکوشوي، د ځناورو سر په ځنګلو کې اوسېدلي او ډوله په څه پوهېږي نه. را به شي کېني مولي صاحب ته وایي یاره جي که زه ملامته راځم نو چې بیا قلاره کېنم. قلاره نه، مطلب دا چې بیا بل څه سیسټم وکړم، بیا په شریعت فیصله نه کوم، بیا چېرته بل څه به کوم. ځینې نو پکې لا دا اورېده شریعت ته تیار نه یم، راپورټ دې وکړي. وایي دا منافقت نه دی. منافقت خو څخکر نه وي، د منافقت څخکري د مؤمن صفت دا دی چې هغه کله د الله او د رسول فیصلې ته کښېني نه یې به څه وایي؟ بیا سمعنا واطعنا وامرنا وسمني منګه. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. ستا په رب دې قسم دا خلک نشي مؤمنان کېدلی څو پورې چې کوم اختلافي مسایل چې دي پای کې ته فیصلګر نه یې ګرځولی او بیا په زړه کې پې خفه هم نه یي او مکمل تابعي آمنا وسلمنا. بس دلته خو د خلکو هم نن مزاج جوړ شوی دا دی. یو سړی خو ځان ته وړ وایي که نه، پړ خو چا ځان ته ونه وایي که نه.
نو فیصله چې راوړي کی بني تا ته. اوس دا خو نشي کېدلی چې عالم وایي چې دواړه تاسو وړی وایي دواړه وړ، دا کېدلی شي؟ دا خو سوال نه پیدا کېږي. خامخا یو به پړي بل به وړي که نه. نو چې کم ته وایي چې ته وړې او بل ته وایي ته پړې، او پړ څه وایي؟ دا بېګا میلاو شوی ورسره، پیسې وله ورکړې، دا خپلوانۍ خیال یې وساته. اوس مولوي صاحب دومره پاګل دی چې هغه به ستا دپاره جهنم اخلي او ته وله ورکې څه شی؟ نور مقصد یې نه وي، مقصد یې صرف دا چې دا فیصله زما په حق کې پکار وه، اگر چې غلطه وه، غلطه دي خو چې زما په حق کې وکړي. دا د منافقانو صفت دی. وم صفت د منافقانو هغه دا دی چې دیو کله مانځه له راځي که نه، نو مونځو دا به ډېر په سستۍ باندې کوي، سس به راځي او ریاکاري به کوي په مانځه کې. ور یاد لرئ یو سسوالی د بدن دی، سړي ته د کار پوج باندې سسوالی میلاو شوی، بیماري ده ورته، سستی په بدن کې پیدا شوې ده. دغه سسوالی مراد نه دی، دا خو موږ ټولو ته کېږي. دې نه مراد دا دی چې دا مونځ اهم نه ګڼي. مونځ صرف په دې بنیاد کوي چې خلک راته بېلمازه چرته ونه وایي، نور د مونځ پر زیات عقیده پوره نه ساتي. دا عقیده نه چې الله په دې باندې ما راونیسي که زه دا مونځ پرېږدم، دا عقیده نه. قرآن کریم کې الله رب العالمین فرمایي وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَىٰ. کله چې دوی پاڅېږي مانځه ته نو سس پاڅېږي. یراؤون الناس، خلکو ته ځان ښیي، ولا یذکرون الله الا قلیلا. او په مانځه کې الله نه یادوي مګر لږ یادوي، زر زر ځان خلاص کی، زر زر ځان خلاصوي، اهم یې نه ګڼي. لکه بل حدیث کې راغلی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي تلک صلاة المنافق، تلک صلاة المنافق، تلک صلاة المنافق ينتظر الشمس حتى اذا دنت للغروب قام فنقر اربعا لا يذكر الله فيها الا قليلا، او كما قال عليه الصلاة والسلام. دا منافق منځ دی، دا منافق منځ دی، دا منافق منځ دی. درې کرته ویل انتظار د نور کوي تر دې چې هغه ډوبېدو ته نږدې شي، پاڅي او څلور ټونګې سر سر وایي، څلور ټونګونه به را څلور رکعاته دي، زر زر دا وکړي. الله پکې نه یادوي مګر لږ یادوي، نه رکوع معلوموي نه سجده معلوموي. زمونږ په بعضې امامانو دی الله رحم وکړي، هغې چې کله زر مونځ وکړي څوک ورته وایي یاره چې دا مونځ دومره څوک زر کوي، دی څه وایي په مانځه به خلک نه تنګې، مونځ به زر زر کوي. پیغمبر ویلي چې مونځ کله چاله کوي نو لنډ یې کوي. دا لنډ مونځ وایي څه ته وایي؟ دا لنډ دې ته وایي. حافظ ابن حجر فتح الباری کې وایي لنډ مونځ هغه دی کوم چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم کړی دی. زما او ستا لنډ مونځ مراد نه دی، ولې یو سړی په 1 منټ کې مونځ کوي هغه وایي دا لنډ مونځ دی، بل په 2 منټه کې مونځ کوي هغه وایي دا لنډ دی. زما او ستا لنډوالي ته اعتبار نشته دی، د محمد صلی الله علیه وسلم دغه مانځه ته اعتبار دی. منافق سړی به څه کوي؟ دا مونځ له ډېر سس راځي. تعجب خبره دا ده، د تعجب خبره زمونږ د دنیا یو معامله شناختی کارت به خلکو جوړاو. شناختی کارت اول ته نادره په دفتر کې به نمبر نیول غوښتل، هغې له به چربان خلک تله، د پېشمني په ټیم کې به خلک تلل ته به نمبر نیوه، صرف د دنیا شناختی کارت. او د آخرت د شناختی کارت لپاره څوک وختي نه راځي، هر سړی ودی کېږي به وایي د دې شناختی کارت پته به تالته ولګي وی چې کله صدا نه یو تالته پیش شي الله ته. موادو د پاره به خلک تله، موادو د پاره وختي به هلته ځای نیولی و، او د مانځه لپاره هېڅوک مخکې نه راځي. هر یو سړی د ګړۍ تابع دی، د اذان تابع څوک نه دی. د اذان څه معنا ده؟ اذان کې چې تا ته وایي حي علی الصلاة معنا مانځه له راشه، حي علی الفلاح د کامیابۍ ځای له راشه. مسجد خو د کامیابۍ ځای دی، د قلار ډډې والي ګړۍ ته به ګوري، بس یو رکعت پکې رسولی شي رامنډه به کړي. زما ورونو دا صفت د منافقت دی، دا به کله موږ د ځان وباسو. یوه ورځ نه، 2 ورځې نه، کال نه، 2 کاله نه، کلونه تیر شو او هره ورځ په هر مانځه کې شاته سب به نه ولاړي، یو رکعت 2 رکعته به دې تلي. دا ولې؟ یو سړی دا خپله کمزوري وشماري چې زما ولې دا کمزوري ده، دا کمزوري به زه کله د ځان وباسم. او مونځ هم کوي صرف د ریاکارۍ په بنیاد باندې چې خلک پې ویني خرته یاره چې دا راغلی. الله دې موږ معاف کړي. زمونږ ټول شی وران دی. ګورئ د ریاکارۍ خو زمونږ بیړه غرقه کړه. موږ خو جنازې هم داسې حد ته ورسولې چې ټوله ریاکاري، هر یو سړی به تلی، ځینې خلک به اوچا دغه ته ختلي، او لکه صفونه سم. د نور څه مقصد نه دی، دا کور والا ما ویني چې دی هم لګیا دی چې خلک ورته وایي چې صفونه سم کوي، چې دی هم راغلی دی صفونه سم کوي. لکه
یو به د هغسې نه غږ وکړي بل به د هغسې نه غږ وکړي صرف ریاکاري ده صرف نور پکې څه نشته دی الا ماشاء الله شاذ نادر څه خلک به وي چې هغوی به داسې کار کوي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي صفا الفاظ امام احمد ابن حنبل خپل مستند کې نقل کړی دی من صلى يرائي فقد اشرک ومن صام يرائي فقد اشرك ومن تصدق يرائي فقد اشرك چا منځ کو ځان خلکو ته خود د شرک وکړو چا چې صدقه ورکول ځان خلکو ته خود د شرک وکړو او چا چې روزه نیول ځان خلکو ته خود د شرک وکړو او بهرحال جدا موضوع را تفصیلی بیا ان شاء الله بیان کړو خود منافق یو کاردار چې د منزله دسي پازادانه طریقې سره ناراضي د زړه په خوشحالي ناراضي بلکې دا سس راضي سستی کوي په مانځ کې او خلکو ته صرف ځان ښیي اتم علامه التخلف عن صلاة الجماعه یو خو مونځ کول دي کنه او جدا علامه ده یو د جمع د مانځه نه وروسته کېدل دي د جمع د مانځه نه وروسته کېدل دا د منافق صفت دی رسول الله صلی الله علیه وسلم د جمع د مانځه دومره اهمیت بیان کړی و ویل زړه مې غواړي چې یو کس چې کوم دی هغه مخکې کوم مانځه ته او سالکان د ځان سره والمه او په هغه خلکو باندې کورونه وسوځمه چې کوم خلک د جمع د مانځه نه پاتې کېږي تاسو په خپله سوچ وکئ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم څومره خفه کېږي په دې خلکو باندې النبي اولی بالمؤمنین من انفسهم پیغمبر په دې خلکو باندې د خپلو نفسونو ډېر مهربانه خو هغه چې د چا د کور د سوځلو اراده کوي که نه دا واقعي چې غټ مجرم دی د ګوره انسان په خپل ځان دومره نه خفه کېږي مسلمان څومره چې په نبي خفه کېږي او بل طرف ته نبي صلی الله علیه وسلم دغه د کور د سوځلو اراده کوي دا دلیل دی چې دا ډېر غټ مجرم دی چې د جمع د مانځه نه پاتې کېږي عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ وذکر فرمائل صحیح مسلم کی حدیث تے وَلَقَدْ رَأَيْتُنَا وَمَا يَتَخَلَّفُ عَنْهَا إِلَّا مُنَافِقٌ مَعْلُومٌ النِّفَاقِ منگا خپل ځان لیدلی او په خپل دور کې صحابه کرام وایي چې د جمع د مانځه به نه وروسته کېده مګر هغه سړی به وروسته کېده چې ښکاره منافق به و سبحان الله زما وروڼو زه جمع مانځه له رانه شم هېڅ عذر راته نشته یا خو که ودیم بېله خبره ده یا مې چېرته کار یې بېله خبره ده هیڅ عذر راته نشته زه جمع مانځه نه وروسته شم په ایمان یې کوم یو سړي دا سوچ کړی چې دا د منافقت کار ما و مونځ خو کوم وایي خو عبدالله ابن مسعود وایي ولقد رأیتنا وما يتخلف عنها الا منافق معلوم النفاق نه به وروسته کېده د جمع د مانځه نه مګر منافق چې ښکاره منافق به و دومره اهتمام نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي من سمع النداء فلم یأت الصلاة فلا صلاة له الا من عذر چا چې اذان واورید جمع مانځه له رانغی د دې سړي مونځ نه کېږي د عذر د وجې نه خیر عذر سره بیمار دی بل څو یو عذر پېښ شو چې ته د راتلو نه منع کړی شوي دا عذر نه دی چې ته فلم ته ناست دا عذر نه دی چې ته کرکټ ته ناست یا او بل شي کې مس دا عذر نه دا ځان ګمراهي ده دا عذرونه ته نه بیمار یا د نه ير شوی یا ته پاتې شوی دې ته عذر ویل کېږي یا مثال په تور تیز باران وریږي نشي راتلی دغه ته عذر ویل کېږي نو دا د منافق یو بل علامه ده چې د جمع د مانځه نه به دی وروسته کېږي او جمع مانځه نه به دی نه راځي ګوره د جمع مونځ رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي څوک چې د جمع مونځو کې دا د ځان له مونځونو نه په 20 درجې سره بهتر دی 20 درجې دا زموږ عقل چېرته تللی دی چې منګه یو اخلو او 20 پریدو یو اخلو او 20 منګه پریدو دا کوم عقل دی او دا مونځ خو په کور کې چې زه کوم خو هم دغه ټیم پې لګي نو چې په جومات کې وکړمه هم پې دغه ټیم لګي خو صرف دومره وی چې راتګ به راته نو راتګ خو هم ستا بې فایدې نه دی که مسجد ته دې راتګ کاوه نو په حدیث کې دا دی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چا چې په کور کې اودس وکړو په صحیح طریقې باندې بیا مانځه را روان شو لا یرید الا الصلاة صرف د مانځه اراده لري هر قدم باندې یو نیکي د الله درکوي یوه درجه او یوه ګناه د الله رجوي دا څومره ثواب دی بیا د جمعې په ورځ باندې چې وګورې زه کله تعجب وکړم چې دا خبره زموږ ذهن ته ولې غورځېږي یا خدا نه نعوذ بالله تعالی من ذلک نعوذ بالله دا خبره ډېر خطرناک رجزې کومه هو اسی بالفرض خبره کوم وای فرض د محال څخه محال لازمي خیر دی یا خدا را چې زموږ د نبی به دروغ وای نعوذ بالله
او یا به دا اخرت ماته ګپ ښکاره کېږي چې اخرت نشته دی. ورنه دا کوم عقل دی چې زما ته د نبي خبره دا وکړی شي د جمعې په ورځ باندې د خطیب د راوتو نه مخکې څوک په کور کې غسل وکړي، تیل ولګوي، خوشبوی ولګوي، بیا مسجد ته روان شي. نو په حدیث ابو داود کې صحیح حدیث ضعیف هم نه دی، په یو قدم باندې په هر قدم باندې د یو کال د رجوع او د یو کال د تهجد ثواب. او زه بیا هم وروسته کېږم خو پته به لګي نعوذ بالله تعالی من ذلک چې زما په زړه کې څه شی شته دی، د پیغمبر په خبره مې اعتماد نشته. ورنه زه به وختي ول لازم د امام د راوتو نه مخکې په کار دا و چې مسجد ډک ناست وی، ځان دپاره نه ویم، زما خو ذمه ده فارغوم که دوه کسان ناست وي که درې کسان ناست، زما څه کار دی، ما ته به څه پیسې میلاوي. ګوره تاسو ما ویلي چې لکه د جمعې مونځ مې وکړو، ګوره اخره کې چاندر اوار ته وایي ما نه ګوره زما پیسې په کار دي، تقریم ورته کړی دی، دا ما ویلي اوسه پورې شرطه ستاسو د خیر دپاره لګیم. په کار دا وه چې دا خلک وختي راغلی په 12 بجې باندې راغلی مسجد کې ناست. ولې پیغمبر ویلي دي چې وختي مونځ او غسل وکړه، خوشبویي ولګوه، را روان شه. نو که 100 قدمه دې اغوستي او 100 قدمه، نو ما تاسو ته ویله چې د جمعې د ورځې دومره عظیم ثواب چې کله د لیلة القدر هم د هغې ثواب اوچت. لیلة القدر کې څونه 1000 میاشتې، 1000 میاشتو سره بر 2 اتیا کاله جوړېږي که نه، او د جمعې په ورځ باندې 100 قدمه دې واغست نو 100 کاله د رجوع او 100 کاله د تهجد ثواب. سبحان الله. او چې دې نه زیات چا واغسته لورې نه را روان شوی دی هغه د صبرباغ نه، او دارنګې د هغه شپنو کسن یو ځینو بل ځینه روانه شوی دی هغې ته به څومره ثواب میلوي؟ 1 زرګونه. دې ته موږ تیار نه یو. نو دا زمونږ هغه کم همتي ده، همت هم زیات نه دی چې موږ ډېر ثوابونه ځان له وګټو په لږ ټیم کې. نو یو د منافق علامه څه شوه؟ هغه دا شوه چې دی د جمعې د مانځه نه وروسته کېږي. 9 علامه د منافق هغه دا ده الامر بالمنکر والنهي عن المعروف. منافق سړی به د منکراتو امر کوي خلکو ته او د نیکونه به خلک منع کوي. د مؤمنانو صفت دا دی چې هغوی امر بالمعروف نهي عن المنکر کوي. نو د منافق علامه به دا چې دا امر بالمنکر نهي عن المعروف به دی کوي. قرآن کې الله فرمایلی دی المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض یأمرون بالمنکر وینهون عن المعروف. منافقان بعضې د بعضو نه دي، امر په منکراتو باندې کوي او خلق منع کوي د نیکونه، د نیکونه خلق منع کوي. ويقبضون ایدیهم، خپل لاسونه بند کړي، خرڅ نه کوي د الله په لاره کې. نسوا الله فنسیهم، دیو الله یې هېر کړی دی جو الله دیو یې هېر کړي دي. ان المنافقین هم الفاسقون. منافقان چې کوم دا نافرمان خلق دي. زمانو ډېر خلق په دې معاشره کې شته دي چې په خپله باندې نیکي نه کوي بلکې منع کوي. منکرات په خپله پکې مبتلا دی، نور پکې مبتلا کوي. یو زوال وي بل مزید وي، یو په خپله ګمراهي د ده ضرر کم دی، یو هغه دی چې په خپله هم ګمراه دی بل هم ګمراه کوي. دا خطرناک خلک دی. دا د منافقانو صفت دی چې خلک منکراتو ته رابلي. کار به دغه دا چې منکرات په عالم کې خورول، معاشره کې فحاشي عریاني خورول، نشي تماشي پرې معاشره کې خورول، دا د منافقانو کار دی. د منافق سړي شرط هم د خیر کار دی، دا همیشه دپاره فساد پیلاوي. واذا قیل لهم لا تفسدوا في الارض قالوا انما نحن مصلحون. منافق ته چې ویلی شي فساد مه کوئ په ځمکه کې، دی موږ د اصلاح کار کوو. دا د فحاشي خورول، عریاني خورول، نشي تماشي خورول، دا د اصلاح کار کېږي، دا د تفریح کار کېږي چې اره موږ خلک تفریح ته راولو، خلکو ته موږ خوشحالي ورکو، تماشې به جوړې کړي. تاسو ګورئ نه زموږ په دې بازارونو کې دا څومره دوکانونه دي چې په هغې کې ګنده فلمونه او د فساد نه ډکې ګانې، دا خلکو موبایل ته لوډ کوي. دا څوک دي؟ زما ستا بچي نه دي، دا زما ستا ورونه دا نه دي، زما ستا د معاشرې خلک دا نه دی. دا خو انګریزان نه راغلي دلته په دې دوکانونو کې چې ناست دي، نه هندوان دلته راغلي دي، نه سیکان دلته راغلي او نه یهود راغلي. دا زما ستا د معاشرې خلک دی چې دلته دا فساد خورئ. او ما ته هیڅ اکشن نالو. او بیا څه وایي؟ یاره جي وایي باران نه کېږي، وایي ته باران مستحق یې،
ته د باران مستحق نه، ته د اور مستحق چې په تا راورېږي، ته د اور مستحق یې. داسې فساد لکه زمونږ په دې عالم کې، زمونږ په دې معاشره کې چې خور دی، دا خو هندوان هم داسې نه کوي چې نور خلک تنګوي. قرآن درس ته ناستو ماسخوتن کې د قرآن درس ته دلته په منبر باندې ولاړ یم، الله ګواه دی، قرآن درس دلته ناستو ماسخوتن کې درس بیانو او سې به د دوپړو د باجو اوازونه راته دلته. حیران شوم چې دا کوم ځای نه رال، قرآن بیانېږي دلته په مسجد کې او تیر چاپېر سې به ګانې او تماشې. ستا دا واده د تماشو نه بغیر نه کېږي، ستا دا کوژدنه د تماشو نه بغیر نه کېږي ظالمه، چې تا په خلکو باندې دا شپه نیم پرې رڼه کړه، خلک یې د خوب نه ویسته او د الله عذاب ته دعوت ورکړې. ظالمه ته خو به هم غر کې، خو موږ د ځان سره غر کې. هیڅ ضمیر د چا نشته دی چې ژوندی ضمیر، ټول مړه ضمیر واله دي. او ځینې به کې دا ټپکې وي، باران هسې هم نه کېږي وایي، او ځینې به کې تماشه کوله، تماشې راوستې، ډمان یې راوسته، وایي باران هسې هم نه کېږي، وایي موږ خو خپله تماشه وکړو که نه، تماشه باران هسې هم نه کېږي. ما ته خلک وایي استسقا یو ورځ ووتم، بیا ډوله د قصد نه یم وتلی، د قصد نه یم وتلی، ځکه نه یم وتلی زما استسقا به ته کار وکړي. ټیک ده، زه هم ګناهګار یم، زه خو پاک نه یم، ګناهګار موږ ټول یو، خو انشاءالله دومره بېعزتي ما د الله له دین نه کړي. نه واته مال چې راخره غر کېږي، زه پکې 6 ځل غرق شم، زه څه کوم؟ ما الله په خپل نیت باندې راپورته کوي. لیکن دا خو ظلم دی چې یو طرف ته قرآن په مسجد کې بیانېږي، بل طرف ته د ګانو د تماشو اوازونه. هېچا دا ونه ویل چې راځئ د دې خلکو سره بایکاټ کوو مونږه. دا ایمان نشته دی، هسې ورځې تېروئ، اورئ، وخت یې لنډوئ، ایمان نشته دی. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي من احب لله وابغض لله فقد استكمل الايمان. چا چې چا سره محبت ساتم د الله دپاره، چا چې چا سره بغض ساتم د الله دپاره، نو دې سړي خپل ایمان مکمل کو. پته ولګېدله چې ګورې که چا سره بغض د الله دپاره نه ساتم، دا سړی ګورې بې ایمانه دی. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي من رأى منكم منكرا فليغيره بيده فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان. وفي رواية مسلم وليس وراء ذلك حبة خردل من إيمان. چا چې منکر ولیده په لاس دې منع کي، که د لاس طاقت یې نه وي په ژبه دې ورته ووایي چې هلکه مه کوه، که په ژبه هم نه وي په دې زړه کې ورسره بغض وساته، عداوت ورسره په زړه کې وساته، بایکاټ ورسره وکړه. دا ګورې کمزوری ایمان دی. حدیث مسلم کې دا دي، وایي ګورې که په زړه کې دې ورسره بغض ونه ساته، وليس وراء ذلك حبة خردل من ایمان، د دې نه اخوا د اوري د دانې عمره ایمان په زړه کې پاتې نه دی، د اوري د دانې عمره. همدغه خلک دي زموږ سره تعلقات، زموږ سره ناسته پاسته، د هغې سره رشته داري، دا ټول موږ پالو. ولا ترکنوا الى الذين ظلموا، مکه کېږئ هغه کسانو ته، مکه کېږئ، مور مایله کېږئ هغه خلکو ته چې ظالمان دي. فتمسکم النار، ګورئ تاسو ته به مور ورسېږي، په وچو کې بیا لامدم سوځي، په وچو کې لامدم سوځي. نن زما د نبي سنت، نن زما د الله آیتونه هر ورځ د خوب لاندې کېږي او بیا دعاګانې کوو. شرم نه راځي موږ له شرم نه دی پکار، په کومو سترګو موږ د الله شفته والله تعالی. خو دغه حیا خو موږ کې نشته دی که نه، حیا خو زموږ نه اخیستلی شوې ده چې دغه شرم موږ په ځان کې راولو. او یاره چې باران نه کي، باران نه کي، ته باران غم مه کوه، باران که راښکې شو دغه عذاب به وینې، باران راښکې شو ته به دغه عذاب وینې که الله ته به توبه وینستله او هېڅ پته نه لګي دا به کوم ټیمه پورې د اسمان شي. او دا ځینې بټیق الله خان یې د ځان جوړ کړی، ټول اعتبار یې په چا باندې، په موسمیات والا باندې. روډي ته به یې غوږې ښودلی، یاره جي بېګاره موسمیات والا ویلي چې سبا د باران امکان دی، بېګاره سبا ویلي چې کېدای شي باران وشي. دا خبرې نشته دی، زما الله څه نه اراده نه یې کړې که نه، دا ټول موسمیات والا دې راولېږي، خلکو دې پیشنګویانې ورکړي. په 2223 باندې نه ورکړئ پیشنګویي، 2223 باندې چې بارانونه به شروع کړي، شته څاڅکې ولیدل؟ دا خبرې نشته دی. دا زما د الله فیصله ده، دا زما د الله فیصله ده. وما تشاؤون الا یشاء الله. تاسو هېڅ تشریح کولی څو پورې چې الله نه یې غوښتلي،
دا د الله فیصلې دي زمارونو. نو د منافق کار به صحیح، منافق به خلق منکرات ته رابلي. نو منافق کار دی فحاشي خورول، منکرات پر عالم کې خورول. زمارونو راځي د دې احساس وکړي د خبرې ځان سره، ورنه د الله ګرفت ډېر مضبوط دی. ورئ ان بطش ربک لشدید، ستا د رب نیول ګوره ډېر سخت دي. مهلت ورکوي واملی لهم ان کیدی متین، زه خلکو له مهلت ورکوم، زما تدبیر ګوره ډېر مضبوط دی، خو چې څوک راونیسي نو ګوره بیا د خلاصولو نه ان الله لا یملی للظالم حتى اذا اخذه لم يفته الا. الله ظالم له مهلت ورکوي، خو ګوره چې کله هم راونیسي بیا نشي پرېښودلی، نشي خلاصولی ته څوک یې ته نشي خلاصولی. ظالمان له مهلت ورکوي الله نشي. نو زمارونو د دې خبرې خیال وساتئ، د دې احساس وکړئ. زمارونو راځئ نن موږ سره موقع را سره ده، نن موقع ده که نن موږ الله ته توبوي سره په حقیقي معنو سره موږ رجوع وکړه، ان شاء الله تعالی د الله رحم ډېر زیات دی. الله ویلي زما رحمت زما په غضب باندې مخکې دی. خو نن موږ د الله د رحم د هغې څه امید هم نه کوو او نه څه خیال ساتو چې دا لا څه رحم دی او که نه دی. رحم لا وایزته موږ رحم پېژنو نه سړي. الله رب العالمین سوال لري چې الله موږ صحیح مؤمنان جوړ کړه، موږ د منافقت درې خویونو نه، د منافقت خصلتونو موږ خلاص کا. الله رب العالمین موږ صحیح مؤمنان جوړ کړي. اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.